مننه غ ملګرو بخنه غواړو د څه ټیکنیکل مسالې د وجه زموږ پروګرام وزن ډېدلو په منځ کې پریکړون پکې راغی ډاکټر صاحب زموږ سره دی د دې ځای نه په مخ بوزو پروګرام ډاکټر صاحب زموږ بل سوال دا دی چې که مونږ د زموږ د منطقي ریاستونه وګورو هلته سوسایټي په یو خاص طریقه باندې په یو پراسس په ایولوشنری پراسس کې روانه شولې ملکونه که مونږ هندوستان پاکستان پرتله کړو پاکستان هندوستان هم د یو بادار نه په یو وخت د یو قانون لاندې آزاد شول خو هغو ملکونو په تعلیم امت کې ډېر زیات پرمختګ وکړلو مونږ ولې پاتې شولو علتونه یې څه وو چې زموږ تعلیم که تاسو په خپل غه کې ذکر وکړلو چې مونږ کلرکان پیدا کړل نورې دنیا ډاکټران پیدا کړل ساینسدانان یې پیدا کړل انجینران یې پیدا کړل په ډېر پرمختللي ټیکنالوژۍ یې مخته راوړلې علتونه څه وو د پاکستان د تعلیمي سلسله ولې ایوال ونه شوله ولې په مخ مونږ لاړو نه چې د ټولنه په مخ بوزي ګورې چې د دې یوازې پاکستان سره یوازې لکه هندوستان هم سره یوځای آزاد شو بنګال خو مونږ ډېر وروسته آزاد شوی دی بنګله دېش پاکستان نه جدا کېدو په وخت تعلیمي نظام سو او څومره د هغې شرع وه اوس هغې 95% ته رسېدلی دي یعنی هغې تقریبا یو په دوه خپل نظام ټیک کړی دی وسایل د هغې زموږ نه کم دي بیسک ایشو چې د پاکستان د او هغه د دنیا د هر قوم یا د هر یو فرد وي تعلقات دوستانه ښه ریلیشن شپ دا ډېره ښه خبره ده خو فالوینګ د چا نقل کول په دې کې چرې هم په یو میدان کې هم د عمل په یو میدان کې هم چا کامیابی نه ده موندې د پاکستان ریاست په 1950 کې چې کله فیصله د روس او د امریکې ترمنځ د یو د فالوینګ وکړه او د هغې نه پس چې کوم عملیات ریاست روان کړه او تر ننه پورې روان دي چې کله مونږ ته یعنی ستاسو مقصد چې په هغه وخت کې چې کوم دوه سوپر پاور وو روس او امریکا په هغه کې د یو خپل کړلو او بلې دشمن بلې دشمن کو بلته شاته اوس مونږ چې دی نو بیا لګیو چې چین دوست کو او امریکا دشمنه کو یعنی داسې چریک او دا دوستی دشمنی د قومونو وی خو ستا نظام به ستا خپل وي ته به د خلکو نه زده کړه کې خو زده کړه به دې دپاره کې چې ته خپل نظام مضبوط کړي پاکستان ریاست تر ننه پورې دا حقیقت منلو ته تیار نه دی چې پاکستان کې یو قوم نه اوسیږي پاکستانی چې څه ته ویلی شي دا د یو قوم نوم نه دی دې کې سلور مختلف قومونه اوسیږي دا سلور مختلف قومونو مختلف ژبې دي یعنی ته وګوره ځکه یو پښتون مشر سپینګیری هغه ته لنګ واچوم به په حجره کې کینوم دغه به څوک عزت کوي بالکل به نه کوي وجه دا ده چې ما د پنجابي کلتور پښتون بچی ته په خپل یونیورسټۍ په خپل سکول خپل مدرسه کې نه دی خولی دغه شانتي پښتون مشر چې لاړ شي د پنجاب مشرانو سره زیږ کینو په میډیا راشي د هغې عزت نه کوي ځکه چې هغه هغې خپل په پنجاب کې ګوري پښتون هلته کباړ خرڅوي پښتون هلته ډېر ځکه زموږ پښتانه زموږ معاشي حالات زموږ کې انډسټري نشته هغوی بیا هغې سره ایسوسیټ کوي نو زما ډېر ښه انډسټریلسټ زما ډېر ښه سرمایه دار زما ډېر ښه تعلیم یافته خلک دا غی په نورو سبو کې زما د لباس او د جبې د وجنې عزت نه او دغه شانتي دا غوینی کوم ورځ پورې چې پاکستان ریاست دا سلور کلتورونه دا سلور نظامونه دا سلور جبې دا سلور نظامونه دا نه حقیقت منلې چې پاکستان یو ملټی نېشنل ملک ته دا او پاکستان فوج به د دې د سرحداتو حفاظت کوي دا نظریات کې محافظ دا فلسفه چې دا دنیا رد کړي دا نشي کېدی پاکستان نه د اسلام د نظریه حفاظت کولی شي دی د فلسطین جنگ نشي کولی دی د افغانستان جنگ نشي کولی د ته حق نشته دی د سعودي عرب جنگو کې د ته حق نشته دی د ایران جنگو کې دله د پاکستان ټیکس پیرز زه ته تنخواه ورکو صرف دی د پاره چې دی به زما د سرحداتو حفاظت کوي دی د حکومت د پاکستان د ټیکس پیرز په تنخواه باندې د پاکستان د سرحداتو محافظ دی او دی په سرحدي
دویم دی به د کلونیل هغه نفسیاتونه روزي ګوره انګریز که په د ښاریو سره جخت کنټونمنټس جوړول د هغې بنیادي مقصد دا و چې هغه یو چاونۍ چې جوړولې هغه یو قابض فوج تا ته د چاونو هیڅ ضرورت نشته دنیا کې ټول قامونه خپل فوج د آبادۍ نه لرې ساتي دا ګوره ډېره ښکاره خبره ده زه یو ماشوم تیاروم جنگ دپاره دی به د انساني حقوقو بشري حقوقو نه زه لرې ساتم ده ته به صرف زه ټوپک خیمه ده ته به زه ډس خیمه دی به یا څوک اولي یا به مري اوس چې دی زه د عام خلکو سره وساتم مسله جوړېږي یا به دی د هغې نه متاثره کېږي نو د جنګي صلاحیتونه به کمزوره کېږي او دې وخت کې پاکستان سره دا دواړه عملونه شوي دي نو زمونږ بنیادی مسله د پاکستان د تعلیمي نظام د پرمختګ نه کولو دا ده چې ریاست پاکستان یو سوډو ریاست د قومیت په نوم جوړولو کوشش وکړو چې هغه ناکامه خبره ده او ښه خبره به دا وي چې مونږ واپس هغه سوشل کانټریکټ ته چې د 1973 د آئین په شکل کې بیا د هغې نه پس د 18 ترمیم په شکل کې کم راغلی دی دغه ته مونږ ملا وتړو او مونږ ټول قومونه په دې متفق شو چې د کمی ادارې څه کار دی اب هغې ته خپل ارتکاز راولي اله به د ریاست مخکې ځي داسې دی ډاکټر صاحب که عام چې مونږ د خلکو سره خبرې کوو هغه یو خبره بل مسلې ته اشاره کوي دوی وایي چې پاکستان په 70 کې په دې ونه توانېدلو چې دې یو تعلیمي نظام معرفي کې ماشومانو ته یعنی که ته ګورې اوس یو طرف ته زمونږ د ویسټ یا د نوې زمانې تعلیمي نظام دی په نوې زمانې په تعلیمي نظام کې هم بیا ورکې چې زه ګورم په هر یو سکول کې مختلف مختلف بیا نظامونه دي ایجوکیشن نظام چې تعلیمي نظام دی دا پلانۍ کمپنۍ جوړ کړی دی دا سټار دی دا ملټی نیشنل دی دا پلانۍ دی او بل طرف ته زمونږ یو ښه ډېر مونږ دا تمه وکړو چې دا خلک به یو کام جوړ شي دا به یا یو غښتلی ملک جوړ شي یا دا به قوت جوړ شي په دې عقلا باندې که ستاسو زمونږ اورېدونکو ته ووایه ګورې چې دوه قسمه نظامه دي او پای کې دننه بیا مختلف واړه واړه سیستم دي یعنی یو زمونږ څه ته مونږ وایو پبلک سیکټر ایجوکیشن په هغې کې بیا پرایویټ سیکټر دی یو سرکاري نظام دی یو پرایویټ سیکټر کې دی په سرکاري نظام کې بیا مختلف شکلونه دي یعنی یو عام سرکاري سکول دی یو زمونږ اداري دي یعنی فوج دی ایئر فورس دی بهریا دا یونیورسټي دي د هغې خپل سکولونه دي بیا یو په دې کې بیا د کارپوریشنز دي د هغې خپل سکولونه دي دا خو یو پرایویټ سیکټر ته چې لاړ شي نو هلته یو اے لیول او لیول دی بیا چې کوم دا میټریکولیشن والا سیستم د زوړ انګریزي سیستم دی په هغې کې بیا چې دی نو د مشروم والا کوسه په کوسه سکولونه دي د ادارو څنګه ستاسو نامې دا خو یو دی کې یو بلاشر ډایورسټي ده بلخوا که درس نظامی ته مونږ لاړ شو نو هلته شپږ وفاقه دي او د هر یو خپل خپل نظام دی یو بل سره هغې ناستې ته تیار نه دي یعنی د اهلتشي خپل دی د دیوبند خپل دی د بریلوي خپل دی خو بنیادی ایشو ګوره ډایورسټي دنیا کې هر ځای کې وي او ډایورسټي ښایست دی د دنیا ښکلا ده مونږ کلر بلایند نه یو دا ټول نظامونه دی نه یو شل قسمه نور نظامونه راشي سره فرق نه پرېوځي فرق څه سره پرېوځي فرق دې سره پرېوځي دوه خبرې دي یو د دې کمپیټیبلټي مارکیټ سره دویمه د دې اوریجینیشن د خپلې خاورې سره یعنی دا د خپلې خاورې نه نه دی را پیدا شوی اوس د دواړو خبرې ته کوم که مونږ یو خو ګورو د زمونږ دیرش لکه ماشومان د پاکستان دا په مدرسو کې سبق وي په مختلف دی وفاقو کې اوس دا دیرش لکه ماشومان یقینا سالانه فارغېږي هم او زمونږ مشروم ګروت د جوماتونو کېږي پاکستان یو قانون داسې جوړ نه کړو چې په جماعت کې پیش امام دی به د درس نظامي نه فارغ وي یعنی هغه ماشوم چې فارغېږي هغه ته یو جاب مارکیټ پکار دی کنه جی په مدرسه کې چې کم ماشوم فارغېږي دا قانون جوړول پکار دی چې جماعت کې پیش امام به خپل سند د ممبر سره لګی چې زه د فلانې مدرسې نه ماته کاله درس نظامي کړی دانشته پلار په نیکه یو دکان دی پلار نه زوی ته را ترانسفر کېږي زوی ته دا خو یو طرف ته بل خوا چې کوم د فارمل ایجوکیشن چې کوم پرایویټ سیکټر یا ګورنمنت سیکټر دی د هغې نه چې کوم ماشوم روزي
اغیو انویشن نکو اغیو تخلیق نکو مون سرویسز ورکو روزی بابوگان شی نا اغی چرتا یو ڈسپرین کدر زما کیمسٹری سٹوڈنٹ جوڑا نکا یعنی مونگا ٹول ناس یو چی بارن با خلق رازی مونگا سرویسز ورکو نو یو خوزا مونگا دا کمپیٹیبیلیٹی دا مارکیٹ سرا نہ دا فارن نظام تعلیم شتا نہ دا اسلامی نظام شتا او دا دی دوانو اوریجن سا دے دی تزان پا دی خبر رسول دی د فرینچ رینیسان د څوارلسمې صدۍ د دیارلسمې صدۍ انګریزانو چې کل انقلاب راوسته په یورپ کې نو هغوی هلته وی د هغوی دا خیال دا و چې کله مونږ د دې مذهبي پادري نه او د دې بادشاه نه ځان را خلاص کړو نو امن به راشي او ډېر خلک به خوشحاله شي خو داسې ونه شوه اربن سینټرس کې چې کله دا کارخانې ولګېدې نو خلک به په وړو وړو خبرو باندې یو بل سره اړمو او جګړې او دغه وینو هغوی وی چې یار یو انګیج سټیزنشپ د پاره او یو سایکیک یونیټي د پاره یعنی نظریات ذهني هماهنګۍ د پاره او د خاورې سره تړون د پاره یو داسې نظام تعلیم پکار دی چې په سب بنیادی سیزونو باندې هر سړي ته پته وي چې دا خبرې بنیادی حیثیت لري یعنی تاریخ شو یعنی دا هغوی چې دی نو قانون شو دې باندې هغوی ته هغوی فارمل ایجوکیشن سسټم نوم ورکو او هر یو ماشوم ته دا بنیادی تعلیم ورکول دا قانونی طور باندې دا لازم وګرځول او بیا هغوی چې موږ ډیموکراسي کې اوسیږو نو دا لازم ده چې هر انسان په دې پوه شي چې زه به په لیکل لوستل به څنګه کوم ځکه چې هر هغه شی قانون دی چې کوم په لیکلو کې تحریر کې موجود وي هغې لپاره هغې عملي ګامونه اوچت کړل هغه خو زمونږ دا اوریجن دی چېرته نه چې مونږ میکاولې بیا په 1835 کې پاکستان او هندوستان ته دا نظام راوړ دا خو د هغې اوریجن دی او مونږ هغې سره روان یو زمونږ اسسمنټ سیستم د کال په آخره کې دا امتحان اخیستل او درې ګنټې پرچه ورکول دا هر څه که زمونږ کریکولم دی که زمونږ اډمنسټریټیو لا ده د سکول دا ټول هغه هلته را روانه ده او په هغې کې مونږ وخت سره بدلون قدرې ونه کړی شو یعنی هغه د تغیر کوم عمل چې دی د اسلام چې کوم بنیادی قانون دی د اجتهاد مونږ هغه ونه کړو چېرته په دې انګریزي نظام کې مو اجتهاد کړی وی یعنی جدت مو راوستی هغې نه مونږ قاصره پاتې شو بلخوا د دې په رد کې په 1800 صدی کې په سنټرال ایشیا کې دا عربونه د سنټرال ایشیا نه د وسطا ملکونه چې هغه وخت سمرقند او بخارا وو نن ورته ازبکستان تاجکستان قرغیزستان ترکمنستان او قازقستان ویل کیږي دغه ځایونو کې یو علما را پاسېده او هغوی وی چې د دې سایکیک یونیټي د انګریز د تصور په رد کې مونږ یو نظام پکار دی ځکه چې ټول مسلمان امت یو دی او دا ریاست تصور د ډیموکراسي چې کوم دی چې جغرافیایي بنیادونو باندې نیشنلیزم د نیشنلیزم رد غیر ایستو هغوی چې ټول مسلمان یو قوم دی نو هغوی د مدرسې نظام راوستو او بنیادی مقصد دا و چې هر مسلمان ماشوم ته دی د اسلام څه بنیادي سیزونه وښودلی شي چې د ټول مسلمان بچي په دې باندې متفق وي د افسوس خبره دا ده چې نن په پاکستان کې د مدرسې هغه نظام هغه اصولم اپناونه کو او د اهل تشیع ماشوم د اهل سنت جماعت نه بي خبره دي او د اهل سنت ماشوم د اهل تشیع د اخې نه بي خبره دي نو هغه اجتهاد مونږ اونکړې شو عمل بنیادی ضرورت سو د پاکستان د جوړېدو نه پس وړومبې خبره خدا وا چې مونږ د پاکستان 15 قامي جبې ګرځولې وي پنجابي پښتو سندي بلوچي او بنگالي مونږ دا غین انکار وکړو دویمه خبره دا وا چې مونږ د دې وسایل نه یو حصہ یعنی پاکستان د لپاره بهترین سیستم هغه د یونایټیډ سټیټس اف امریکا کانسټیټیوشن دی دا غیر ریاستونو سب بنیادی سیزونه مرکز ته پریخي دي باقی ټول انتظام د وړو وړو ریاستونو سره دی پاکستان د یو هغه نظام ته لا نړو نو زمونږ یو خپل نظام تعلیم پکار دی زه د حوالی سره تاسو وایئ چې موږ به د ریفارم خبرې وروسته کوو نو دغې ته به راتلل غواړم خو چې د دې ایشوز باندې خبرې ختمې کړو نو بیا به د دې ریفارم کوم ایجنډا پکار ده او هر قسم تحریک چې څنګه زموږ د پښتون نن راوچت شوی دی د پی ټی ایم په شکل کې د تحفظ مومنټ نو زموږ د پښتون تحفظ به اله کیږي چې موږ د روان نسل تحفظ یقیني کړی شو او د هغې دپاره یو ریفارم ماډل د الیکشن را روان دی دا د ټولو او څوک چې د پښتنو د ترجمانې دعوه لري هغې ته مخې ته کېدو او مطالبه وکړو چې تاسو به را روان منشور کې د دې خبرو یا دې ګراوندز باندې په خپل الفاظو کې په خپل شکل چې څه نظریه لري د هغې لپاره یو لاره ورکړي مننه داسې دی که مونږ چې تعلیمي نظام خبره کوو بیا
ورسره هم جبرازی کوم د دنیا ټول هوادونه او ګورو ملکونه او ګورو داغو تعلیمی نظام په خپل جبا کړي زب کته د پښتنو معصوم ته او ګوري پښتون معصوم ستالور ده هغه د مور نه اول زکی او به بیزمونږ اکثر پښتانه په ګورنه منسکولونو کې دي چې ته پنځه کاله ماشوم سکول ته واچوي بیا الته د اوبو نه پانی شي په پنځم شپږم جمعات کې انګریزي شروع کیږي نو الته واټر شي چې اتم نم لسم ته راشي نو کمیسټري یو بل بلا پیرا نازله شي الته H2O ورته وایي یعنی ډیر پوهان دا وایي چې تر څو پورې تعلیمي نظام په خپله کامی جبه کې نه وي نو هغه ماشومان پرمختګ نشي کولی هغه کلره خو پیدا کېدی شي او ذهني غلامان خو پیدا کېدی شي لیک لوست به کولی شي دی به نور د ده سره به د تینکینګ د سوچ صلاحیت نه وي دا سوچ تر څو پورې ټیک دی او په پا پاکستان کې دې سوچ ته تاسو په کوم نظر ګورئ دا یو ډیره بنیادی خبره ده یو بنیادی نظریه ده کوګنیټیو ډیولپمنټ د ماشوم چې کله د دریو کالو شي نو د کوګنیټیو ډیولپمنټ سر یعنی د ماشوم چې کوم هغه دی کنه وجود اډاپټیشن چې هغه یعنی یو ماشوم چې دی هغه ځان بلدوي د سیزن انوایرمنټ سره لکه فار ایگزامپل دی چې په غوږونو سره اوري او په سترګو سره ګوري نو دی هغه تشبیهات جوړي یعنی دی چې د سپی غپار ووري نو د په ذهن کې دا ایمیج جوړ شي د سپی او شکل راشي او دا هغه حوالے سره چې د څومره خبرې اورېدلې نو هغه په نظر کې راشي کا ورته چا خولې وینو خراشي که شرطه کور کې چا سپی وینو هغه په هغه شکل کې راشي که نوی او چا ورته چې بار بار سپی وخوري نو هغه په شکل کې هغه زناور سپی راشي مختلف شکلونه تعلیم بنیادی لیول باندې پرایمری ایجوکیشن چې ستوایو دا هغه بنیادی کار یو وي چې هغه د بیسیک ارتمیټکس خو یعنی به بنیادی حساب کتاب دو دو سلور او دا سچ دی او ریو ګوري او شکل جوړیږي او د ریسپانس ورکي اومده عمل د کداغه لفظ ګوري یعنی مثال په تور زکو یم چې اسپا نو د اسپی الفاظ او ریدو سره د اسپ شکل او داغه आवाज ساوند زما په دماغ کې راځي از ماشوم دغه شانتي کزدا الف سین پ او ی دا په کاغذ ووینم نو ایگزیکټلی اقا شکل زما په ذهن کې جوړیدل پکار دی ته تعلیم بنیادی کاردار دی پرایمری ایجوکیشن چې دی دا دی ته اوس چې کله زه دا په مورنۍ ژبه کې نه ورکوم او زه ماشوم ته ماشوم کور کې او د مور نه د مور د ګیډ نه چې کله ماشوم ګیډه کې وینو دی اوري دی دغه جوړیږي برین سټرکچر جوړیږي دی اسپا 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 دی خاص شی لپاره اوري د چې را پیدا شي د خپل پیر نه د خپل ملګرو نه د هغې لپاره اوري خو چې د پنځو کالو شي او سکول ته لاړ شي نو دته ویلی شي ګاف ګوړه او شکل ورته هغه وښي چې د اسپې سره تړلی وي نو دی وي چې دا کنفیوژن د څه دی دا څه شی دی اسپه څه شی ده او ګوړه څه ده په دې دواړو کې فرق څه دی نو د ده د ده په پروسیسر باندې بوج ډبل راشي یعنی یو خوا دې زده کړه کوي بل خوا دې ټرانسلیشن کوي او بیا دا ټرانسلیشن نه پس هغه نوي نظام سره نوی کلتور سره تړلو کوشش کوي دا یو ډیر داسې بوج دی چې د ماشوم تخلیقي صلاحیتونه کمزور کړي دي او دا انډایرکټلی د تمغه وایو سټرکچرل وایلنس یعنی مونږه غیر ارادي تور باندې یا غیر شعوري تور باندې یا شعوري تور باندې ریاست چې دی دا وړو قانونو لا نقصان ورکوي یعنی یو ماشوم چې پنجابي دی هغه د پاره د پنجابي او د اردو دومره فرق نشته خو د اردو او د بنگالی د اردو او د پښتو د اردو او د بلوچي د اردو د سندي ډېر لوی فرق دی نو دا ته سټرکچرل وایلنس په ذریعہ ماشوم باندې یو بل جبه امپوز کې دا غي د وجنه دا غ تخلیقي صلاحیتونه کم پاتې کیږي او زکه موږ ته پنجاب کې پرمختګ زیات ښکاری زکه چې هغه ته کنډوسیو انوایرمنټ دی هغه ته نظام داسې ورکړی دی نو یقینا مورنۍ جبه بنیادی شرط دی یک دا غینې پس چې کله دی بیسیک از دکی او دی لیکل وستل دا از دکی دینه پس کده په نورو جبو باندې ځان پوی د پنځم نه پس اتم نه پس تولسم نه پس سیکنډری ایجوکیشن ورته ځکه ویلې شي چې د پرایمری د مور په جبه کې دا از دک اوس به د سیکنډری علوم از دکی
نو بیا دا غینه پس پروفیشنل یعنی موږ چور د میډیکل کالج دا هغه بیا روسی زکه خو پرایمری ایجوکیشن دا به خامخا په مورنی جبه کوي او پاکستان دا ظلم په بیا کالو کې تیر کړی دی اول په بنگال باندې شل دیش کاله او اوس په دې پښته دغه باندې چې دی بارنی جبه امپوز کړی دی دای په ذریعه د پنجاب په نسبت د نورو قومونو کم نسل تیاریږي هغه محکومه دی کمزور دی د هغه پروسیسر باندې ډبل بوج دی درنو لیدونکو او اوریدونکو د ډاکټر صاحب سره ډیر د علم او د پوهې خبرې د خپل طرف نه اخیرنی سوال کوو تاسو که څه سوال لري تاسو په کمنټس کې کولی شئ ستاسو سوال به مونږ اخلو ستاسو سوالونو ته به وروستی ځای ورکوو مونږ به خپل طرفه اخیرنی سوال د ډاکټر صاحب نه کوو بیا به راځو ستاسو سوالونو ته که د چا څه سوال وي د دې موضوع سره تړلی هغه تاسو په کمنټونو کې کولی شئ هغه به مونږ د ډاکټر صاحب سره کوو ډاکټر صاحب زمونږ اخیرنی سوال دا دی چې د ټولې مسلې مونږ وښودلې مونږ خپلو اورېدونکو ته خپلو پښتنو وروڼو خویندو ته په ګوته کړلې لارې ډېرې دي خو بنیادی لارې هغه ده هغه دا ده نیت آیا ریاست پاکستان د تخریب لاره پرېښودل غواړي د تخریب د دنیا په ملکونو کې د تخلیق په لاره جوړول غواړو او د تخریب ذرایع او پیژنګلو د پاکستان د دې تندي نه دا تور لرې کول غواړو نو که دا موږ فیصله وکړو نو بیا سیسونه آسان دي لکه مثال په طور زه ما یو پیپر کې لیکلی وو په یو پېښور ښار کې لس زره جوماتونه صرف پېښور ښار کې دي دغه لس زره جوماتونو کې ګرمي اوبه شته یخي اوبه شته د سر سوری شته دا داسې ځایونو کې لوکیټډ دي چې د سهارې مونځ له هم ماشوم راتلی شي او د ماسوتن مانځل هم راتلی شي دغه سپیسس کې د کلي د دغه چم د دغه ګاونډ د دغه اوسیدونکو خلکو مشران هر وخت کې موجود دي که مونږ دغه ایمرجنسي ډیکلیئر کړو مونږ دغه ټول جوماتونه پرایمري سکولونه ډیکلیئر کړو ځکه دا خالی پراته وي په څلېرویشت ګنټو کې که مونږ اودس چردام هم ورسره واچوو نوافل هم ورسره واچوو نو په دوو ګنټو نه زیات دا جوماتونه نه استعمالیږي دویشت ګنټې دا مونږ بالکل خالی پراته وي نو بیا دغلته که دهشتګرد راځي اوسیږي که دغلته یو سپین روبه راځي اوسیږي که دغلته مسافر اوسیږي که دغلته ښه خلک راځي که دغلته عالمان راځي او که بد خلک راځي دا د یو پیشمام مرضي وي چې هغه چا ته ځای ورکوي چا ته نه ورکوي دغه لس زره ځایونه که مونږ تعلیمي ادارې ډیکلیئر کړو بل د دغه پیشمام دپاره د درس نظامي شرط لازم شي او هغه د دینی علوم حوالې سره د ماشوم تربیت کوي بیا د پنځمه پورې ماشوم دغه جومات ته ځي نو که هغه هلک دی که جنۍ دا نابالغه دی هغه باندې هیڅ قسمه شریعتي قانون نه لاګو کیږي چې دا یو ځای سبق نه شي ویلی په کور کې زما لور او خور لور زوی یو ځای وي دغه شانتې به خپل ګاونډ کې خپل جومات کې یو ځای وي او بیا زه چې کور ته راشم نو که زما ماشوم شرارت کوي شیطانۍ کوي نو ما باندې بد لګي په مورې ښه لګي وایي ماشوم صحتمند دی میندې زنانه پرایمري ټیچرانې په دغه جومات کې دې ماشومانو ته سبق ښیي تاسو وګورئ چې څومره لوی بدلون به راځي په پنځو کالو کې ته 100% لیټرسي خپل اچیو کولی شئ ځکه چې جیل دی جیل کې کم ماشومان دي هلته جومات شته که هغه هر ځای کې جومات شته صرف هغه امپټي سپیسز یوټیلایز سکول دي او د هغې نه د تعلیم کار اخیستل دي دې سره به یو دویم عمل وشي دې سره به تا ته بې شمېره بلډینګز د سکولونو بلډینګز د ماشومانو هلکانو جنکو دا خالی شي هغه خالی عمارتونه او هغه استادان تا هغې له ټرینینګ ورکړه او تا هغه د کسبي تعلیم دپاره استعمال کړه ووکیشنل ټرینینګ دپاره استعمال کړه چې کوم ماشوم هر ماشوم به نظریه نه وایي هر ماشوم به تھیوري نه وایي هر ماشوم نه به ساینسدان او پی ایچ ډی نه کوي چې کوم ماشوم څه پروفیشن طرف ته ځي دغه بلډینګز ته ووکیشنل سینټرز ټیکنیکل ایجوکیشن دې دپاره چې استعمال شي نو مونږ به راتلونکي د وخت چیلنجز چې هغه مونږ د انډیا مارکیټ کیپچر کول غواړو که هغه مونږ د چاینا مارکیټ کیپچر کول غواړو که هغه مونږ د افغانستان په لاره سینټرل ایشیا او شاته ورپسې مشرقي یورپ ورپسې مغربي یورپ د ځمکې په لارې مونږ دغه طرف ته تلل غواړو نو مونږ سره یو بهترین انساني وسایل شته صرف دیله تربیت ورکول دي او تربیت په خپل نظام ورکول دي د دې
اوړو کې شان خبره بل کوم زما د مدرسې ماشوم چې څومره سوشل دی دومره زما د سکول ماشوم سوشل نه دی د ای وجه دا ده چې هغه د سارې پاسي په جماغي مونځ کوي هغه د ماسپخینی هلته په جمع کې مونځ کوي هغه یو ځای ډوډۍ خوري په یو دسترخوان باندې په یو شکل کې هغه دومره سوشل دی هغه دومره ووکل دی خو د هغه یو کمی پاتې ده چې هغه استاد نه تپوس نشي کولی ځکه چې دا کم د سنټرلیشن نظام تعلیم و په هغې کې صرف هغې کې به علما وي وایي نه انا اکملت لکم دینکم یعنی ما خدای وي په قرآن کې وایي چې دین مکمل شو نو دی که د تخلیق گنجایش نشته اوس صرف ځان پیول دي رټه ویل دي ازده کول دي تپوس به نه کوي دغه اجتهاد دغه تبدیلی په هغه نظام کې راوستل دي بل خوا که مونږ د سکول تعلیم ته راشو نو دلته ماشوم چې دی نو سوال خو کولی شي پوښتنه خو کولی شي کوشچنینګ خو دې کې صلاحیت شته ځکه چې انګریزي تعلیم نه راوتی دی خو دې سوشل نه دی دې دوو کسانو کې خبره نشي کولی ځکه چې د ټول بوج ما په فیملی باندې اچولی دی په سکول ته یو کنټریکچوال لایف ته لاندې اته بجې راځي او یو نیو بجې چھٹی کې بس ده د نظام سره او تعلق نشته دی نو که مونږ دغه ملیشین ماډل ایون راواغستو نو مونږ د پاکستان او د پښتنو تقدیر بدلولی شو د دې ماشوم به په یو خپل ماحول کې خپل چم گاونډ کې خپل انوایرمنټ کې خپل سمبلز به زده کوي او خپل ژبه کې به د کوګنیټیو ډیولپمنټ کیږي چې به لار هواروي د وروستو د تخلیقي صلاحیتونه راوچتولو دپاره او داسې به مونږ د آئین په عمل درآمد یقیني کړو چې کم 25A وایي چې د 16 کال شپاړسو نه کم ماشوم هر یو ماشوم به سکول ته لازم ځي دغه عمل هم مونږ په دې ذریعه او داسې بي شمېره نورې لارې مونږ راځتی شو چې خو شرط دا دی چې د ریاست نیت وي چې زه اوس د تخلیق په لاره د پاکستان پیژنګلو غواړم او د تخریب لارې بندول غواړم مننه ډاکټر صاحب سوالونه هم زمونږ لیدونکي هغه کوي د لمر صدیق ورور فاروق محمد ورور او جمال اکبر ورور په مورنۍ ژبه کې د تعلیم دپاره سوالونه کړي دي قسم هغه تاسو ډیر په تفصیل سره د هغو ځواب ورکړلو ما تاسو ته اول په شروع کې د پروګرام وویل چې زمونږ ډیری اوریدونکي عام کلیوال خلک دي هغه ستاسو د پوهنتونونو نه فارغ نه دي د کالجونو نه فارغ نه دي د یو ورور سوال کړی دی چې په پبلک سروینټ او په ریپرزینټیټیو کې توپیر څه وي فرق څه وي په لنډو ټکو تاسو ورته پبلک سروینټ څه ته وایي او ریپرزینټیټیو څه ته وایي ده یو خو هغه وي چې هغه د عوامو نمایندګي کوي یعنی عوام هغه یعنی زه په کور کې د کور مثال به والم په کور کې یو کس دی چې زه هغه له تنخواه ولګوم تنخواه ولا متعین کوم چې ته به دا کار کوې دا پبلک سروینټ دی دا د ټولو کورنۍ په مجموعی چې کومه آمدن دی د هغې نه یو برخه ما ایستې ده او ما یو کسبګر هایر کړی دی چې ته به دا کار کوې یعنی زه سرکاری یونیورسټۍ کې معلم یم استاد یم زه پبلک سروینټ یم زه ستاسو په پیسو باندې تنخواه اخلم او زه زما یو ډیوټي ده ماته احسان دی زه به کار کوم یو داسې وي چې د کور مشر وي عوام یعنی کورنۍ د او دې زمان د نورو خلکو سره چې خبرې کیږي نو دې د کورنۍ ډېره ښه ترجمانی کوي هغې ته دا حق ورکوي چې چېرته مو جرګه وي نو هغه کور مشر که هغه عمر کې کشر هم وي هغه د هغه کور ترجمانی کوي هغه هغه جرګه کې د هغه کورنۍ نماینده په طور ناست وي دا چې دی دغه خلک په لویه پیمانه باندې په قامي سطح باندې دا بیا پبلک ریپرزینټیټیوز وي دې ته مونږ وایو عوامي نماینده یعنی زما د قومي اسمبلی ممبر زما ناظم زما لوکل ګورنمنټ والا کس زما صدر زما وزیر اعظم دا ټول چې دی دا بیا راشي دې ته ویلی شي پبلک ریپرزینټیټیوز او د دې تنخواه نه وي دې ته وظیفه کیدای شي دې ته یو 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 داسې یو عمل کیدای شي چې د ضروریات دي یعنې د کور نه چې سړی ځي او پلار یو زوی ته وایي چې ته به تجربه کړې زموږ نمایندګي کوې نو هلته د ګاډي دپاره فیول ورکړي هله هغه تنخواه نه وي نو پبلک ریپرزینټیټیوز هغه دي چې کم نوکر نه وي مالک وي او پبلک سروینټس هغه دي چې کم ملازم وي خو مالک نه وي همدرد یوسفزی ورور هم سوال کړی دی د همدرد یوسفزی سوال ته به مونږ په سبنۍ خپرونه کې ځواب ورکوو نور صابر ملګري تپوس کړی دی
زما پښتنه دا ده چې 40 میلیونه پښتنو ولې د تعلیم ژبه د سرکار ژبه ونه ګرځوله د دې لپاره پښتنو څه کړي دي یعنی که ته دلته په پاکستان کې زموږ خیبر پښتونخوا صوبه ده هلته جنوبي پښتونخوا یا بلوچستان کې پښتانه دي یا په افغانستان کې دي یعنی دوی ولې موږ ناکامه شولو چې موږ خپله ژبه د تعلیم او د سرکار ژبه ونه ګرځوله علتونه یې څه دي ګورې چې خو جغرافیایي طور باندې دا زموږ بدقسمتي پاتې شوه چې د احمد شاه بابا چې کله د خپل ریاست پښتونخوا اعلان کولو نو هغه د یو ایران د بادشاه زیر اثر وزیر خزانه او د هغه قامي ژبه یعنی د ریاستي ژبه فارسی وه د ریاست پښتونخوا جوړولو نه پس هغه فارسی ژبه قایمه پاتې شوه او دا غیر دوی موجه دا وه چې په هندوستان کم د تلو نو هلته هم د فارسی یو رسوخ الرډي را روان پاتې و هغه شی مخ یې راغو او هغه بریک نه کړی شو حتی چې انګریز راغو مقابلې دغه چې کله انګریزي نظام 1835 نه پس بدلېږي نو هغه فارسی نه انګریزۍ ته ټرانسفر کیږي نو دې منځ کې مقامي ژبې ټولې هغې سر وخوړو هغه یو محرومی پاتې شوه هندوستان جوړېدو نه پس هغه څیز هغوی بدل کړو هغوی هندۍ طرف ته لاړه خو دلته پرابلم دا وشو چې پښتانه چې دي دی د کوردو په شانت یو قوم دی څنګه کورد دي که نه جي کورد ګورې جي په عراق کې شته کورد په ترکی کې شته کورد چې دی نو په سیریا کې دي خو د کورد قوم یو ریاست خپل نشته چې هغې ځان سره اعلان مرکز یې نشته دغه شانتې پښتانه په پاکستان کې شته په افغانستان کې شته په هند کې شته خو هغسې یو ریاست ایون افغانستان هغه شانتې د پښتنو ترجمانی نه کوي که ته نن دلته په زه خو په افغانستان کې مختلف حیثیتونو کې په لوګر کې ډېر پاتې یم په بامیانو کې ډېر پاتې یم او په دې منځ کې بې شمېره ولایتونه دي نو پکې ګرځېدلی یم په پاکستان کې چې پښتانه د پنجاب اسټابلیشمنټ نه څومره سره ټکوي همدغومره پښتون په افغانستان کې د فارسیوان نه سر ټکوي د اوز په پښتو کې خبره کوي نو دا د فارسیوان سر درد دی چې ځان پرې پوه کړي او که هغه په فارسی کې خبره کوي نو دا ستا درد سر دی چې ته پرې ځان پوه کړي په پاکستان کې بیا دا ډېر زیات موږ دایره تنګه کړې ده او موږ وایو چې نه ته که پښتو دې وي او اردو دې نه وي نو ته پاکستان نه غدارې دا ما یو فیسبوک باندې یو ټیک کړی و چې په پاکستان ته نه دی راغلی چرته چې د هغې قامي سطح باندې یو پالیسي جوړولو حیثیت لرلی نو د دې وجې نه که پاکستان دی او که افغانستان دی او دنیا کې بل ځای پښتانه دي نو هغوی په هغه لیول باندې پښتو له دوام ورنه کړی شو هغې د تعلیم ژبه ونه ګرځولی شوه خو کم د دنیا اوس چې کم فاصلاتي نظام دی دا میډیا دا ټیکنالوژي سوشل میډیا دا یو دومره زورور شی دی چې دې اوس دا ریاستي دا بندیشونه مات کړل راتلونکي وخت کې به د هغه قومونه چې کم خپل ځان متحد وساتي او داسې تحریکونه پکې موجود وي څنګه چې د پی ټی ایم په شکل کې نو زه ډېر اپټیمیسټیک یم چې پښتنو ته به د پښتو ژبه کې تعلیمي نظام هم راځي سیاسي نظام به هم راځي او معاشي نظام به هم راځي ځکه چې زموږ جړې ډېرې مضبوطې دي مننه ډاکټر صاحب زړه مو غواړي چې درسره ډېر مجلس وکړم تر سهاره یې وکړو خو وخت هم زموږ سره بس په ختمېدو دی که څه هم د وخت دومره زموږ سره هغه نشته دی چې خامخا به مونږ کوو خو یو عادت به جوړوو چې په ټاکلي وخت کې خپل ستونزې د هغو د حل لارې راوباسو او ډېره په خوندوره ژبه په ډېره ساده ژبه په حقیقت کې په کلیواله ژبه استاد یې د ټولنې په نفس پوهیږي نو بیا به هم در سره راځو ځکه چې تاسو نن چې مونږ په کومه موضوع را سره خبرې وکړې هغه ستاسو نه یو طرف ته ډېره یو خوا ته هغه په روان وخت کې به ستاسو سره جنگ څه دی امن څه دی د جنگ اقتصاد څه دی او د پښتونخوا په دې خاوره کې په جنگ د کومه راغی څنګه راغی چا راوړلو ولې راوړلو چا ګټې ترېنه وکړې چا تاوان پکې وکړو که نور چا کړی دی تاوان که نه دی کړی پښتنو کړی دی نو په دې باندې به بیا هم ستاسو سره راځو زر به راځو ستاسو یو جهان مننه خوشحاله اوسئ الله مو کامیاب ګرانو لیدونکو
ډاکټر سه خبرې خو تاسو قضاوت په تاسو دی تاسو واورېدلې او زما یقین دی چې ما هم ډېر څه ترېنه زده کړل اورېدونکو به هم ډېر څه ترېنه زده کړي وي د ډاکټر صاحب سره به بیا هم راځو د دې پروګرام بنیادی مقصد دا دی چې مونږ هر هغه ستونزې چې پښتانه ورسره مخامخ دي په ریاست پاکستان کې هغه مونږ په ګوته کړو د داسې پوهانو د لارې مونږ د هغې حل راوباسو ځکه چې که مونږ سیاست کوو سیاست په زنده‌آباد مرد‌آباد نه کېږي سیاست په ناپوهۍ نه کېږي سیاست په توره شپه کې نه کېږي هغه کامونه چې هغه پوهه وي هغه په خپلو مسلو خبر وي د هغو حل ورته معلوم وي که داسې خلک سیاست ته ملا وتړي نو هغه ډېره لرې نه ده دا ناممکنه نه ده چې هغه کامونه یو روڼ سباون طرف ته ځي هغه بریا مومي په دې هیله چې سبا به تاسو ته د یو نوي ټاپیک سره د یو نوي استاد سره راځم چې ستاسو ته په نوي موضوعاتو باندې خبرې وکړي د خدای په امان پښتون ته ژوندون غواړو